دا ما پی ټول ته معلومه ده د شپې شراب کباب او رزي د صدر کې ګرځي مظلومان ګودي هغه مظلومان بیره ساره ای او ته ور واچي دی وای دا نوې پاکستان دی دا نوې پاکستان داري دار پینده سو خلک راغون شوی ته پوس کولو والا پکاره چې څوک راشي موږ سره خو کینی ته پوس زمون کو کی کنه شته لا پاس موږ سره دا منافق دالو بچالو کړی دا چې کله نه دا تحریک انصاف حکومت راغله دے د په خبر تاجرانو باندې د ټیکسونو انبار دی لړکړې دے بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در په ذل جلال دلته اوبر احتجاج لراغلی ما زنانه راغلی و دستکاری سنټر بند دی هغه احتجاج لا ختم نو چی جی دا یو بل احتجاج راغې او د دین پس دا دی لا پتا ولا هم په دې سوری پل کې ولاړ دی او د دې هم سمسله دا تاسو ته کوم کاکا جی سنگ السلام علیکم جی طبیعت ښه دی شکر دی دا आवाज دې چغو سره کیناست کدا आवाज دې دی داسې دا आवाज مې دې چغو سره درې مورز د چدا ناستې دا چل سریجی دا قبضه مافیا مرد آباد وزیر اعلی محمود خان مسلم مارکیٹ قبضہ مافیا سے چل دیجی دا سے چل دے رورا ما زده دی مسلم مارکیٹ خدمت کوم یو خدمتگار ما اتل اسکالا وشو د دې مشری د من سره منګه دا مارکیٹ خپي ګل طریقہ ملک ابتهار حسین آباد والا د پلار سنم دی ولا حسین د من سره مایده کړي وا دا مارکیٹ د سازش په تور باندې یو ځل سویو چې دا خلک پس چل وزي هغه سمې نه پس به موږ ویلي په چل ولې ستلو موږ په خپل ځی کې ناستو مارکیټ کې څونه دکان تقریبا 104 دکان دی او دې کې هر دکان کې 8-10 کسان دي کسان مخه خراب شي 500 کسان دي کې دي جوړه چې دروغ نه وي خاندانونه 4000 کسان به خراب شي 3-4000 کسان خاندانونه موږ څه وځي چې چل شوی دی د دې لیست موږ داخل کړی د ملک په نوم باندې د دې جوړول او موږ پیسې ورکړې ټرانسفورمر موږ لګولې موږ د دې پریمیم ورکړې دي د دې دوکانونه چې کوم دي موږ سره دا لیکل شوی د ملک جانګیر په اوجره کې دا لیکل شوی چې دا ته خرڅول هم شي په کریم ورکولې شي چل څه دي وو چل دا د سما پی پیدا شوی په صدر روټ باندې دا ما پی ټول ته معلومه ده د شپې شراب کباب او رزي د صدر کې ګرځي مظلومان ګودي هغه مظلومان بیره ساره ای او ته ور ورچي یو انګامي لار جوړ کی چې من بورډ سره کنډمن بورډ سره فریکین دي مخکنی کم سیورتي شوی دي هغه سم وو چې دا کم سیور راغلی دي دا نی ساتلی دي دا درې مش په دوه بجې په منګ عملو کې د دروغ وغه سلکیدلو تعالی ولګي روزان چپرتا دا ار شپه موږ سو کې داري وسکو منګ ری ما عدالت ته لړ عدالت ته موږ تلې موږ شته اخستې شته له پاسه موږ سره دا منافق دالو بچالو کړی دا شته د پاسه سي موږ اولي ما څه کینې موږ تاسو ولې کینې ته پکې مې مداوسي ته خو څه شامل دي خلکو سره اوس ملک ابتهار نه ته پوسو شي دا زه په چا دغه کړې ملک ابتهار رور امجد سره موږ مرابطه کړې و هغه موږ ته ویلې دلته د صدر کې د کینګ مشر معلومیږي په ناظم په نوم یادېږي دا کسان دې راټینګ شي ولکه دا دې راټینګ دا دې پرې خبرې رواني دا دې راټینګ کی ما پی برخ کار شي چې د صدر کې راسو پیدا شي کاکا جی وای یعنی بسم الله الرحمن الرحیم ابل ورځ جز پونی تاریخ باندې د سټیج ما د شوا نو دی را غل مارکیټ ورانولو هو ته گاڑی دی را وستل بیا مونږ چې کوم دی اسسټر کمشنر صاحب او پکې نور مشران د زمون مجیب الرحمن صاحب ز پکې ناستو مونږ پکې لیکلو کل ګوتې مولا ګولې دا غینه با وجود په دوه مورز باندې دی 25 اهلکار راغلی زمون بازار لا نه نوتی لري او تعلیمات کړي دي د شپې په 2 بجې په یو بجې باندې راغلی دي کله چې په یو ځکه د سخت دی وشي او 25 تاریخ پکې بهشت دی دا نو چې کله دی خو به د عدالت پر وامه کوي دا د دومره غونډګان دي د دومره غونډګردي کوي د دې نه معلومیږي چې په دې کېټ کې یو لوی مافیا ده چې کبه دې سره ملاو ده تاسو ټول دکاندار ټول من دکانداران چې په یوسف بای شو کوي ټول دکاندار دي پېښوي ټول دکاندار دي تقریبا
پینزه سوا خلق دیو پینزه سوا خلق کو پسید لس لس کو خاندانون پراتی ری پیشوی دادا یو کس خبره ندا او طول خلق شب دی مونگ چیخی وندن زمونگ پینزه مارس دا وازونو تا مکورا سوک تا پوس کولو والا نیچتا مونگ سوک نرازی هر سره ملو دی زمونگ دا واز آوازو باز سوک تا پوس کولو والا نرازی پوس پا سوک کئی تو ما تا دو آیا دی وی دانو پاکستان دی دانو پاکستان داری داری پینده سو خلک را غون شوی تا پوز کولو والا پا کاری جی سوکرا شی مونگ سرا خوکی ری تا پوز دا مونگ اوکی کنا کنا بل جانا با سوکرا دیزا مونگ تا پوز پا کئیو ازا دا مسلم مارکیٹ و جنرل سیکٹری ما مونگ دکانداران خود سے هم دکانداران مونگ نی پا دی که مونگ خرشی کردی دی مالک مونگ سر دا خبر کرد جو بیلڈنگ تاسو بخپل جوڑ گئی او لیز هم ورکی ما سر پیسی نشتا پیسی مونگ ورکی مارکیٹ بیلڈنگ مونگ بخپل جوڑ کو لیز هم جمع کو بے داغے نہ پس کم دے ٹرانسفارمر بل بجلی منگ بخبل بنے کام کو داغے نہ پس کم دے بھائی وہ کال من پس منگ بنے دے دا وہ کرتا ڈیفالٹر اگر منگ کری اور کولا خپ صحیح طریقہ بنے نو اگر کیس دمنگ پاک کی کلا قبضہ کے دو اگر تے پتہ لگے بے منگ سارا نور ڈیلنگ شروع کو تو ملک جہانگیر زے کے منگ سارا معاہدہ اوش ولا داغے میں مطابق زمین نے چکم دے نور پگڑی پر شکل کی پیسے واغستلے او دغه پرانه کوم ته دا اجازه ترا کړو شو تاسو دکان په کریم ورکول شي تاسو خرڅول هم شي تاسو خرڅول هم شي ته دی وجه نه موږ سره کوم اګریمنت شي هغه موږ ته مالک ته طرف پروت دی مهرباني وکړئ جی بنیاد د دې موږ خوسته زمکوا یو ځلې اور ولګولو هغه بیا موږ جوړ کو تاسو خپل مدد ته پته جوړ کړی 87 لاکھ روپۍ په دې باندې موږ لیز 2000 کې ور کړې ری چې باغ ټیم باندې د پلازی کېدلې اوس چې کوم دی ډیر ډیر مننه سمر بیبی چې تاسو رااله د شهیدانو د خاندان سره خو د تعلق شته دا خو د یو اعزاز شته خو په دونه نارینه کې چې دلته کې ودرې دي نو د خلکو تا ته سترګې دي نو دا د هم یو اعزاز دی او دا د هم مبارک شه ٹھیک ته منم چې اوس په حکومت کې نه خو چې کم سړی په حکومت کې راشي نو بیا د سترګې په تندي کې الله دیو کې چې دا سترګې هم په ځای پاتې شي او خدای د بیا واک اختیار در کې بیا هم داسې یو ځای کې ولاړې او دا یوسف سپین سرې د بیا تپوس کې چې اوس وایي اوس حکومت ستا د حق ورکې او کنه بہرحال اللہ تاسو لاغا اغاز بیا در کی چلے دے خلکو دا درسیو کے دا راتے ہوئے جی چی پس صدر ډیر مهم زے دے دا کروڑو روپو اساسی دی دوی عدالت تا هم لالل اداری تا هم انوشو عدالت تا هم لالل سٹے هم رالا ہو بیا هم چی دا عدالت تم سکنم انیو ساڑی افسوس کے رالل دے زے تا غریبانان خو صرف چگی والی شی خبرا دا یو پلازی ندا 500 نه 600 خاندان چې متاثر کیږي با نو دې کې بجی ستاسو ملاتړی پکارې یوسف بھائی وګوري خبره ټوله دادا چې تاسو ته پته ده چې چکل نه د تحریک انصاف حکومت راغله دې د پیښور تاجرانو باندې د ټیکسونو انبار دی لړکړې دې د ګرانی او انبار دی لړکړې دې بیا کووډ 19 رالو اخو د موږ حکومت باندې نشو هغه کولې ټوله دنیا کې یو وبا رالو کاروباري حالات ډیر زیات هغه کې ټینس شو اوس خبره دې کې دادا چې دی کله په اوقاف ډپارټمنټ په تھرو کله کنټونمنټ بورډ په تھرو کله نن زما علاقې کې پخپلا د سټي ګورنمنټ زموږ د دیش کال زوړ یو پبلک پارک باندې چې کوم د علاقې کې یوازې جنازګاه او پارک دی هغه باندې پرایویټ قبضہ کولو کوشش هم وشوه نو زه دا وایم چې آخر کار دا پیښور صرف د قبضہ مافیا والا دی اور چې د دې زما رونه دی چې دې سره لاس کې سٹے دی نو دې خلاف دا ټوله کاروائی نیمې شپې کې ولې کیږي نیمې شپې کې قلم قانوني کار نه کیږي نیمې شپې کې د ستوائی رات کې اندھیرے میں چې کوم وی همیشه د غلا کاری نو زه ما مخکم کړی دی رستو بم کوم ان شاء الله کا زمونږ حکومت رالو بیا بم تاسو ګوري زمونږ د کورنۍ او زمونږ د پارټي سیاتر زی سیاست د کرنٹ حکمران نه ډیر بدل دے زمونږ کور ورونه دی خپل د علاقې خلکو سره کانټاکټ نه کې دونو دی ما سره اغي نمخ کې کانټاکټ کو دا خو زما کنسټیټوئنسی نه و دا زمونږ حلقم نه دا خدا زما رونه دی دا زمونږ په خبر دے اور دلته به مونږ دا ظلم نه پریدو نو انش کدی باندې نیگوسیشن سره د خبر حل شو نو صحیح خبر ادا کدی سره چا زور کو نو بیا دے زور مقابلہ عوامی نیشنل پارٹی کوي شمار بلور سے زندہ باد زما پلار نو نشتل او زما نه کم نشتل او زما نشتل ما په نشتل کې سر ور کوم د خیره سره فرض کی زو سی کوم زما نشتل کې سر ور کوم سر ور کول ضرورت به نه دا شی به مونږ یو ځای کوو چې تاسو علاقې کې تاسو علاقې کې یو جهان منه